زتمن د پکا د چې مو تخپل ځان د پیغمبر علیه الصلاه والسلام په سنت باندې مزین کو او ګیره خریل دا مستقل ګنا ده ګوري ګیره خریل دا مستقل ګنا ده او دا سه مستقل ګنا ده کتر بیت الله شریف نه طواف کې عموم ګناګارې کو پیغمبر علیه الصلاه والسلام لا سلام لورزی او سلام پی پیشکے امم تو گناہ انگارے کتا دا گیر اخرے لدا او پا جماعت کے ولارے دا اللہ تعالی عبادت کے تو امم گناہ انگارے کتا ذکر اسکار کے امم گناہ انگارے تردیب پور چکم حالاتو کی تئی او تدا خپل گیر اخرے تو پا ار حالاتو کی گناہ انگار استا دا پارا پدے کی ثواب نشتا او بیا یو گناہ دمنا یو گناہ دا دمنا بلکه دا مستقل گناهونه دی یو خو گناه دادا چې کله ته دا پیسې راوالې او یو نی لور شي چې دا پیسې والا او زما له دا ږیره سمه کا نو ړمبې خو ته سوچ وکړه چې زما دا پیسې ټیک دی او که نه دي که زما دا پیسې ټیک وي په داسې حرام ځای کې بران نه وتلې یو خو پیسې دې بې ځایه بوتلې دغه پیسې به دې مدرسه جومات کې ورکړې وې یو غریب له به دې ورکړې وې بله ګناه دې دا وکړه چې تا توبه ونه ویسته مستقل ګناه کې یو شانتې په دغې باندې قایمې او په ګناه باندې قایمېدل او په ګناه باندې همیشوالې دا بله غټه ګناه تا وکړه.